أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Start with the name of God, the most gracious, the most merciful. ګرانو کتونکو ګرانو اوریدونکو امید لرم چې ښه به یې. نننی کلاس زموږ د برس په باره کې دی. مطلب چې څومره برس دی څومره پرندې دي ټیک ده، نو دا به انشاءالله په نن کلاس کې ډسکس کوو. نو تاسو ګورئ ایګل چې کوم دی، نو کوم چې شاهین باز نو هغې ته په انګلیش کې ایګل ویلی کېږي. دې ته په پښتو کې هم شاهین باز وایي، په اردو کې ورته هم شاهین باز وایي او په انګلیش کې دې ته ایګل ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ، بیا د سټاک چې کوم دی دا چې کومه پرنده ده نو دې ته په اردو کې سارس وایي او دې ته په انګلیش کې سټاک ویلی کېږي. بیا د ایګریټ نو دې ته په اردو کې بګله ویلی کېږي. د بطخ یو قسم دی، لاندې تاسو ته په پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته ایګریټ ویلی کېږي. بیا مخکې دی سیګل نو دې ته سمندر کا بګلا وایي، ټیک ده، نو دا هم د بطخ یو قسم دی، په انګلیش کې دې ته سیګل ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ پپن نو دې ته بحریه طوطه وایي، په انګلیش کې ورته پپن ویلی کېږي او په اردو کې دې ته بحریه طوطه وایي. بیا دی پلمینګو نو دې ته په اردو کې ډینګ وایي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې هم ډینګ وایي، ټیک ده، دقې ته په انګلیش کې پلمینګو ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ دا د طوطي یو قسم دی، دې ته په انګلیش کې بجې ویلی کېږي، ټیک ده، د طوطي یو قسم دی، لاندې تاسو ته په پکچر ښکاري، په انګلیش کې دې ته بجې وایي. مخکې دی اوټ پیکر، ټیک ده، نو دې ته په اردو کې هدهد وایي، ټیک ده، دې ته بړ سلیمان هم وایي او په انګلیش کې دې ته اوټ پیکر ویلی کېږي. مخکې دی ټوکین نو دې ته پلخور پرنده وایي په اردو کې، ټیک ده، مخامخ تاسو ته په پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته ټوکین ویلی کېږي. بیا دی اول نو دې ته په اردو کې الو وایي، تاسو ورته هم الو وایي، ټیک ده، او دې ته په انګلیش کې اول ویلی کېږي. بیا مخکې دی بلو ټیټ نو دا هم د پرندې یو قسم دی، لاندې تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته بلو ټیټ ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ، بیا دی بالډ ایګل نو دې ته په اردو کې ګنجه عقاب وایي، ټیک ده، د باز یو قسم دی، په انګلیش کې دې ته بالډ ایګل ویلی کېږي. بیا دی بلو جی نو دې ته په اردو کې نیل کند وایي، ټیک ده، لاندې تاسو ته ښکاري، نو دې قسم بل ستا په انګلیش کې بلو جی ویلی کېږي. بیا دی هاک نو دا هم د شاهین باز یو قسم دی، ټیک ده، چې هغې ته په انګلیش کې هاک ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ، بیا دی ګولډ پنچ نو دا هم د چړیا یو قسم دی، چې هغې ته په انګلیش کې ګولډ پنچ ویلی کېږي، لاندې تاسو ته په پکچر ښکاري. بیا مخکې دی راوین نو دا د کارغه یو قسم دی، لاندې تاسو ته ښکاري، دې قسم برډ ته په انګلیش کې راوین ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ، بیا دی کارډینل بولټ نو دا د پرندې یو قسم دی، لاندې تاسو ته په پکچر ښکاري، په انګلیش کې دې ته کارډینل بول ویلی کېږي. بیا دی کرو نو دې ته په اردو کې کوه ویلی کېږي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې کارغه وایئ، په انګلیش کې دې ته کرو ویلی کېږي، په اردو کې ورته کوه وایي. مخکې دی رابین نو دې ته په اردو کې لال چړیا وایي او په انګلیش کې دې ته رابین ویلی کېږي، لاندې تاسو ته په پکچر ښکاري. مخکې دی ماینا د ماینا څخه تاسو اچ لیکئ او که اچ نه لیکئ دواړه ټیک دي، نو کومې ته چې تاسو په پښتو کې خارو وایي، دقې ته په انګلیش کې ماینا وایي. بیا مخکې ګورئ چوکر یا چکور نو دا دواړه ټیک دي، په انګلیش کې دا دواړه په ای سره هم لیکلی کېږي او په او سره هم لیکلی کېږي، نو دا دواړه ټیک دي. بله دا خبره یاد ساتئ چې چکور چې کومه دی نو دا د پاکستان نیشنل بولډ دی، لاندې تاسو ته ښکاري، دا د پاکستان نیشنل بولډ دی. بیا مخکې دی بلیک بولټ نو دې ته کالا پرنده وایي، ټیک ده، په اردو کې، او په انګلیش کې دې ته بلیک بولټ ویلی کېږي. بیا مخکې دی پیکاک نو دې ته په اردو کې مور وایي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې طاووس وایي او په انګلیش کې دې ته پیکاک ویلی کېږي. بیا مخکې دی پیجن نو پیجن چې کومه دی نو دې ته په اردو کې کبوتر وایي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې کوتره وایي او په انګلیش کې دې ته پیجن ویلی کېږي. بیا مخکې دی ټرکی بولټ نو دې ته ترکی پرنده وایي، په انګلیش کې دې ته
ټرکی برډ ویل کیږي. لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري. بیا مخکې دی آسټریچ. نو دې ته په اردو کې شترمرغ ویل کیږي او په انګلیش کې دې ته آسټریچ ویل کیږي. بیا مخکې دی سویلو. سویلو چې کومه دی نو دې ته په اردو کې ابابیل ویل کیږي او په انګلیش کې دې ته سویلو ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ بیا دی پینګوین. نو دا هم د چړیا یو قسم دی. مخامخ تاسو ته بلې پکچر ښکاري. په انګلیش کې دې ته پینګوین ویل کیږي. دا څنګه ویل کیږي؟ پینګوین. مخکې ګورئ سپیرو. نو دې ته په اردو کې چړیا ویل کیږي. کومې ته چې تاسو په پښتو کې چړچړه وایي په انګلیش کې دې ته سپیرو ویل کیږي. بیا مخکې دی ګوس. نو دې ته په اردو کې راج هینس ویل کیږي. ټیک ده. او په انګلیش کې دې ته ګوس ویل کیږي. لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري. بیا دی پیرټ. نو دې ته په اردو کې طوطه وایي او تاسو ورته په پښتو کې طوطي وایي او په انګلیش کې دې ته پیرټ ویل کیږي. بیا مخکې دی سوان. نو دا د هینس یو قسم دی. د بطخ په شان یو قسم دی. ټیک ده چې هغې ته په انګلیش کې سوان ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ ډاب. نو دا دې ته په اردو کې پاخته وایي او دا هم د کوترې یو قسم دی. ټیک ده چې هغې ته په انګلیش کې ډاب ویل کیږي. دا ډو نه ویل کیږي، دا ویل کیږي ډاب. بیا مخکې دی هیرن. دا هم د بګ نه یو قسم دی. لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري. په انګلیش کې دې ته هیرن ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ بیا دی ولچر. نو دا ګرګس باز یو قسم دی. مخامخ تاسو ته ښکاري. په انګلیش کې دې ته ولچر ویل کیږي. بیا دی کینګ فیشر. نو دې ته رام چړیا وایي. لاندې تاسو ته ښکاري. په انګلیش کې دې ته کینګ فیشر ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ بیا دی نایټینګیل. نو دې ته په اردو کې بلبل وایي. کومې ته چې تاسو په پښتو کې هم بلبل وایي او په انګلیش کې ورته نایټینګیل ویل کیږي. بیا دی هامینګ بالټ. دا هیمینګ بالټ نه ویل کیږي، دا ویل کیږي هامینګ بالټ. دې ته په اردو کې شکرخوړه ویل کیږي. ټیک ده. بیا مخکې ګورئ ترش. دا هم د چړیا یو قسم دی. لاندې تاسو ته پرې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته ترش ویل کیږي. دا څنګه ویل کیږي؟ ترش. بیا مخکې دی پیزنټ. پیزنټ چې کومه دی نو دې ته په اردو کې تیتر وایي. کومې ته چې تاسو هم په پښتو کې تیتر وایي په انګلیش کې دې ته پیزنټ ویل کیږي. بیا مخکې دی میکا. میکا چې کومه دی نو دې ته امریکن طوطه وایي. ټیک ده. او دې ته په انګلیش کې میکا ویل کیږي. بیا مخکې دی کاکټیو. کاکټیو چې کومه دی نو دې ته دا یو قسم طوطي دی. ټیک ده. مخامخ تاسو ته ښکاري. په انګلیش کې دې ته کاکټیو ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ پالکن. دا هم د باز یو قسم دی. ټیک ده چې دې ته بازي شکره ویل کیږي. په انګلیش کې دې ته پالکن ویل کیږي. بیا دی ډک. ډک چې کومه دی نو دې ته په اردو کې هم بطخ وایي. کومې ته چې تاسو په پښتو کې هم بطخ وایي او په انګلیش کې ورته ډک ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ میلټ ډک. نو دا هم د بطخ یو قسم دی. لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته میلټ ډک ویل کیږي. بیا مخکې دی لایر بولټ. نو دې ته په اردو کې زین پرنده وایي او په انګلیش کې دې ته لایر برډ ویل کیږي. بیا مخکې دی کینیری. نو دا هم یو قسم پرنده ده. لاندې تاسو ته ښکاري. په انګلیش کې دې ته کینیری ویل کیږي. بیا مخکې دی لینټ. نو دا هم د چړیا یو قسم دی. لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري. په انګلیش کې دې ته لینټ ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ بیا دی کویل. دې ته په اردو کې بټیر ویل کیږي. کومې ته چې تاسو په پښتو کې زرکوړی وایي په انګلیش کې دې ته کویل ویل کیږي. بیا دی افریکن ګری پیرټ. نو دې ته په اردو کې افریکن طوطه ویل کیږي. په انګلیش کې دې ته افریکن ګری پیرټ ویل کیږي. بیا مخکې دی کرین. نو دې ته په اردو کې سارس پرنده وایي. مخامخ تاسو ته ښکاري او په انګلیش کې دې ته کرین ویل کیږي. بیا دی کاکټیل. نو دا هم یو قسم پرنده ده. مخامخ تاسو ته ښکاري. دې ته په انګلیش کې کاکټیل ویل کیږي. دا څنګه ویل کیږي؟ کاکټیل. بیا دی بل پنچ. دې ته سرخ پرنده وایي په اردو کې. ټیک ده. مخامخ تاسو ته ښکاري او په انګلیش کې دې ته بل پنچ ویل کیږي. بیا مخکې دی ګریپ.
نو دې ته آبي پرنده وایي، مطلب د اوبو یو مرغۍ ده، ټیک ده، چې هغې ته په انګلیش کې ګریب ویلی کېږي. بیا مخکې دی کیسټرل، نو دا د باز یو قسم پرنده ده، ټیک ده، چې هغې ته په انګلیش کې کیسټرل ویلی کېږي. بیا مخکې دی مور هن، نو دې ته په اردو کې آبي مرغۍ ویلی کېږي، ټیک ده، او په انګلیش کې دې ته مور هن ویلی کېږي. بیا مخکې دی میک پای، نو دې ته په اردو کې غورابي پرنده وایي، ټیک ده، او په انګلیش کې دې ته میک پای ویلی کېږي. بیا مخکې دی نتاچ، دا څنګه ویلی کېږي؟ نتاچ، نو دې ته جوس خوره پرنده وایي په اردو کې، او په انګلیش کې دې ته نتاچ ویلی کېږي. بیا مخکې دی کورمورنټ، دا څنګه ویلی کېږي؟ کورمورنټ، نو دې ته په اردو کې ماهی خور پرنده وایي، ټیک ده، په انګلیش کې دې ته کورمورنټ وایي. بیا مخکې دی پیراکیټ، دا څنګه ویلی کېږي؟ پیراکیټ، نو دا هم د طوطا یو قسم دی، مخامخ تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې ورته پیراکیټ ویلی کېږي. بیا مخکې دی چاپنچ، نو دا هم د چړیا یو قسم دی، مخامخ تاسو ته ښکاري، دې قسم برډز ته په انګلیش کې چاپنچ ویلی کېږي. بیا مخکې دی پیلیکن، پیلیکن چې کومه دی دې ته ماهیخور پرنده وایي، مخامخ تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته پیلیکن ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ، بیا دی لاپ وینګ، دې ته په اردو کې زیبا چړیا وایي، او په انګلیش کې دې ته لاپ وینګ ویلی کېږي، لاندې تاسو ته به د پکچر ښکاري. بیا مخکې دی سینډ پایپر، نو دې ته سیټي والا پرنده وایي په اردو کې، او په انګلیش کې ورته سینډ پایپر ویلی کېږي. بیا مخکې دی لون، نو دا یو قسم پرنده ده، د بطخ په شان پرنده ده، په انګلیش کې دې ته لون ویلی کېږي. دا څنګه ویلی کېږي؟ لون. بیا مخکې دی سټارلینګ، نو دې ته په اردو کې مینا وایي، او په انګلیش کې دې ته سټارلینګ ویلی کېږي. بیا مخکې دی لانګ ټیل ټیټ، نو دا هم د چړیا یو قسم دی، چې دې ته په انګلیش کې لانګ ټیل ټیټ ویلی کېږي. بیا مخکې دی بیا دی آسپرې، نو دا د عقاب یو قسم دی، د باز یو قسم دی، چې هغې ته په انګلیش کې آسپرې ویلی کېږي. دا څنګه ویلی کېږي؟ آسپرې. مخکې دی ټان، دې ته دریایي ابابیل وایي په اردو کې، او په انګلیش کې دې ته ټان ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ فلاور، نو دې ته په اردو کې پرنده بارا ویلی کېږي، او په انګلیش کې ورته فلاور ویلی کېږي، لاندې تاسو ته به د پکچر ښکاري. مخکې دی رین، نو دا دې ته په اردو کې چوټي چړیا قسم وایي، ټیک ده، د یو چړیا قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې رین ویلی کېږي. بیا دی ریزر بیل، نو دا هم د پرندې یو قسم دی، مخامخ تاسو ته ښکاري، او په انګلیش کې ورته ریزر بیل ویلی کېږي. مخکې دی آیبس هیل، نو دا هم د پرندې یو قسم دی، لاندې تاسو ته به د پکچر ښکاري، په انګلیش کې ورته آیبس هیل ویلی کېږي. بیا مخکې دی ریډ پال، نو دا هم د چړیا یو قسم دی، لاندې تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته ریډ پال ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ، بیا دی هیریر، نو دې ته شکاري پرنده وایي په اردو کې، او په انګلیش کې دې ته هیریر ویلی کېږي. دا د شکار یو پرنده ده چې په انګلیش کې دې ته هیریر وایي. بیا مخکې دی ساپران پینچ، نو دا هم د پرندې یو قسم دی، ساپران کلري، ټیک ده، چې هغې ته په انګلیش کې ساپران پینچ ویلی کېږي. مخکې ګورئ کوټ، نو دې ته په اردو کې آبي پرنده وایي، او په انګلیش کې دې ته کوټ ویلی کېږي. بیا مخکې ګورئ ریا بلډ، نو دې ته امریکن شترمرغ ویلی کېږي په اردو کې، او په انګلیش کې دې ته ریا بلډ ویلی کېږي، لاندې تاسو ته به د پکچر ښکاري. مخکې دی بزټ، دا څنګه ویلی کېږي؟ بزټ. دې ته په اردو کې ترکي شکرا وایي، په انګلیش کې دې ته بزټ ویلی کېږي. مخکې دی سکرب ټینیجر، نو دا هم د چړیا یو قسم دی، مخامخ تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته سکرب ټینیجر ویلی کېږي. مخکې دی بلبل، نو دې ته په اردو کې بلبل ویلی کېږي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې هم بلبل وایو، په انګلیش کې دې ته بلبل ویلی کېږي. بیا مخکې دی ټراپیکل کینګ برډ، دا هم د چړیا یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې ټراپیکل
کینګ برډ ویل کیږي. بیا مخکې دی بوبي، نو دې ته په اردو کې للو وایي، ټیک ده، په پښتو کې ورته هم للو ویل کیږي او په انګلیش کې دې ته بوبي ویل کیږي. لاندې تاسو ته به د پکچر ښکاري. مخکې دی ټیټ ماوس، دا هم د چړیا یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې ټیټ ماوس ویل کیږي. لاندې تاسو ته به د پکچر ښکاري. مخکې دی البیټراس، نو دې ته په اردو کې قادوس پرنده وایي او په انګلیش کې دې ته البیټراس ویل کیږي. دا څنګه ویل کیږي؟ البیټراس. مخکې دی یلو وابلر، نو دې ته امریکن پرنده وایي په اردو کې او په انګلیش کې دې ته یلو وابلر ویل کیږي. بیا دی کینیډا ګوس، نو دې ته کینیډا هینس ویل کیږي په اردو کې او په انګلیش کې دې ته کینیډا ګوس ویل کیږي. مخکې دی ریل بولټ، نو دا هم یو قسم پرنده ده، لاندې تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته ریل بولټ ویل کیږي. بیا مخکې دی کراکارا، دې ته په اردو کې امریکن کرګس وایي او په انګلیش کې دې ته کراکارا ویل کیږي. مخکې دی پریټن کول، نو دا هم د پرندې یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې پریټن کول ویل کیږي. لاندې تاسو ته ښکاري. بیا مخکې دی پیله روپ، نو دا هم د بطخ یو قسم دی، ټیک ده، مخامخ تاسو ته ښکاري او په انګلیش کې دې ته پیله روپ ویل کیږي. مخکې دی پام ټینیجر، نو دا هم د پرندې یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې پام ټینیجر ویل کیږي. بیا مخکې دی ټراپیک برډ، نو دا هم د طوطي یو قسم دی، مخامخ تاسو ته ښکاري. دې قسم طوطي ته په انګلیش کې ټراپیک برډ ویل کیږي. مخکې دی ټرانسټون، نو دې ته په اردو کې آبي بټیر وایي او په انګلیش کې دې ته ټن سټون ویل کیږي. مخامخ تاسو ته به د پکچر ښکاري. مخکې دی ماکینګ برډ، نو دې قسم برډ ته په اردو کې امریکن مینا وایي، په انګلیش کې دې ته ماکینګ برډ ویل کیږي. بیا دی کایټ، دا کټ نه ویل کیږي، دا کایټ ویل کیږي. دې قسم برډ ته په اردو کې کنکوا وایي او په انګلیش کې دې ته کایټ ویل کیږي. بیا دا د باز یو قسم دی، ټیک ده، چې هغې ته ګو ساک وایي، دا ګو شاک نه ویل کیږي، دا ویل کیږي ګو ساک. مخکې دی پریګیټ برډ، نو دا هم د پرندې یو قسم دی، مخامخ تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته پریګیټ برډ ویل کیږي. بیا مخکې دی اویسیټ، دا څنګه ویل کیږي؟ اویسیټ، نو دا د بطخ یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې اویسیټ ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ. بیا دی بلو هیډډ پیرټ، نو دا هم د طوطي یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې بلو هیډډ پیرټ ویل کیږي. بیا مخکې دی ګرین هاني کریپر، نو دا هم د چړیا یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې ګرین هاني کریپر ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ سکریمر، دا څنګه ویل کیږي؟ سکریمر، نو دا هم د پرندې یو قسم دی، مخامخ تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته سکریمر ویل کیږي. بیا دی سکیمر، نو دا هم د پرندې یو قسم دی، د بطخ په شان پرنده ده، تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته سکیمر ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ سیسکین، نو دا هم د چړیا یو قسم دی، لاندې تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته سیسکین ویل کیږي. دا څنګه ویل کیږي؟ سیسکین. مخکې دی یوپونیا، نو دا هم د پرندې یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې یوپونیا ویل کیږي. دا څنګه ویل کیږي؟ یوپونیا. مخکې دی ګارډن وابلر، نو دا هم د پرندې یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې ګارډن وابلر ویل کیږي. لاندې تاسو ته په پکچر ښکاري. مخکې دی ګریټ کیسکډي، نو دا هم د پرندې یو قسم دی، لاندې تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته ګریټ کیسکډي ویل کیږي. مخکې دی کرلیو، نو دا دې ته په اردو کې کوکری پرنده وایي او په انګلیش کې دې ته کرلیو ویل کیږي. ټیک ده، لاندې تاسو ته په پکچر ښکاري. مخکې دی ګینټ، نو دې ته په اردو کې بوبي پرنده وایي، مخامخ تاسو ته ښکاري او په انګلیش کې دې ته ګینټ ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ. بیا دی ډنک، نو دا هم یو قسم د چړیا یو قسم دی، مخامخ تاسو ته ښکاري، په انګلیش کې دې ته ډنک ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ
بیا دی ویسټر کیچر، دا هم د بطخ یو قسم دی، مخامخ تاسو ته ښکاري. په انګلیش کې دی ته ویسټر کیچر ویل کیږي. مخکې دی جابیرو، دا د برازیل یو پرنده ده چې هغې ته په انګلیش کې جابیرو ویل کیږي. لاندې تاسو ته په دې پیکچر ښکاري. بیا مخکې دی جاکینا، دا هم د برازیل یو پرنده ده، لاندې تاسو ته په دې پیکچر ښکاري. په انګلیش کې دی ته جاکینا ویل کیږي. بیا مخکې ګورئ روسټر، دا څنګه ویل کیږي؟ روسټر. نو دې ته په اردو کې مرغه ویل کیږي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې بانګي وایئ او په انګلیش کې دې ته روسټر ویل کیږي. بیا دی چکن، دې ته تاسو چکن هم ویلی شئ او هین ورته هم ویلی شئ، ټیک ده. کومې ته چې په اردو کې مرغي وایي او تاسو ته په پښتو کې چرګ وایئ. بیا دی چک، نو کوم چرګونه چې په اردو کې دې ته چوزه وایي او په انګلیش کې دې ته چک ویل کیږي. د چرګې چې کومه بچی نو هغې ته په انګلیش کې چک ویل کیږي. مخامخ تاسو ته په دې پیکچر ښکاري، په انګلیش کې دې ته چک ویل کیږي. نو دا و زموږ د نن ورځې کلاس. زه امید لرم چې تاسو به زموږ په کلاس ډېر ښه پوه شوي. که بیا هم تاسو ته څه مسله وي نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې لیکلی شئ. په دې کلاس کې زما نه څه غلطي شوي نو د هغې زه ستاسو نه ډېره بخښنه غواړم. انشاءالله بیا به میلاویږو د بل کلاس سره. اوکې بای، د لوی الله په امان.